بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکی هیلې زموږ د سی پلس د 10م کلاس د په دې کلاس کې به موږ ایلس اف سټیټمنټ متعلق کوو چې موږ سره ایلس اف سټیټمنټ سره رول لري. نو د هر څه نه مخکې راځم اول څه وکړم د دې تعارف کوم چې موږ سره څه کار کوي. نو راځو تعریف یې کوو چې this statement is executed when if statement become fail. مطلب دا هغه وخت کې موږ سره execute کیږي کله چې موږ سره د if باندې څه شوه wrong شوه مطلب fail شوله. نو دا څنګه fail کیږي؟ نو so the compiler check for the else if statement مطلب کمپایلر موږ سره څه کوي مطلب چیک کوي د else if statement مطلب چې دا موږ سره wrong شنو د دې باندې موږ سره څه کی ایگزیکیوټ کیږي سیم اف او همدارنګه که چیرته موږ سره د فرست ایلس اف اولینه ایلس اف سټیټمنټ موږ سره بیکم فیل مطلب دا هم موږ سره غلط شنو اگین بیا همدارنګه بیا it will checks for the third else if مطلب که چیرته موږ سره دا غلط شو نو د دویم ایلس اف ته راځي که دویم ایلس اف غلط شو نو دریم ایلس اف ته راځي. همدارنګه سیم اکشن will be perform همدارنګه به داسې د اکشن څه کېږي تکراریږي دوامداره ډول باندې. if none of the if and else if statement become true مطلب که چېرته موږ سره یو هم له if یا د else if یا مطلب د دې یو هم نه مطلب دا ده که چېرته موږ سره دا هم غلط شو دا هم غلط شو مطلب دواړه یې څه کړل کنډیشن فیل شول نو څه کېږي دلته بلاندې راشي بیا چې د لاست else block will be execute نو مطلب if به هم سکیپ شي او else if به هم سکیپ شي نو else ته د else block به څه شي execute شي. نو بل موږ سره چې دلته یو مهم نوټ ده په دې نوټ کې داسې لیکل شوي دي چې here can be more than one else if statement but only one if and else statement مطلب موږ سره به ملټیپل else condition وسی او only صرف یو if condition به وسی او نارملی موږ else اخلو صحیح ده. نو مطلب موږ سره صرف یو if به وسی نور دوامدار ډول به موږ سره else if statement ځکه چې موږ ټاپک else if statement ده صحیح ده. نو اندغه چې موږ دا څه کړی دا مثال مې تاسو ته واضح کړی ده پکې چې موږ سره مارکس د INT ډیټا ټایپ کې اخیستل شوی د مارک ته موږ یې 99 اساین کړي دي که چېرته مارکس مطلب دغه د اف یو اف د موږ سره نارملی 1 2 3 صحیح ده 1 2 دوه اف دي او ایلس ده مطلب که چېرته دا موږ سره رانګ شو راځي ایلس اف ته که دا موږ سره چېرته غلط شو رانګ شو نو دلته راځي د ایلس اف دویم ایلس اف ته که دا هم موږ سره رانګ شو نو راځي ایلس د ایلس باډي به موږ سره ایگزیکیوټ کیږي خو که چېرته اولنی اف صحیح شو نو دا د دې اف باډي به را سره ایگزیکیوټ کیږي که دا فیل شو د دې باډي موږ سره صحیح شول نو دا د اف دا کنډیشن سوري موږ سره صحیح شو نو د اف د ایلس اف باډي به موږ سره ایگزیکیوټ کیږي که چېرته موږ سره د همدارنګه د دویم دا هم غلط شو دا هم غلط شو د دریم ایلس اف کنډیشن موږ سره صحیح شو نو بیا د ایلس دریم ایلس اف باډي موږ سره څه کیږي ایگزیکیوټ کیږي او که نه دا صحیح شو نه دا صحیح شو مطلب دا درې واړه غلط شو نو بیا د کمپایلر راځي جمع کوي څه کوي چک کوي ایلس اف د جسټ ایلس سټیټمنټ موږ سره بیا ایگزیکیوټ کیږي. نو دا راځو دا څنګه کیږي د دې وضاحت په څه کوو په ډیب سی پلس پلس کې چونکه موږ سره د یو 10م کلاس زموږ ټاپک د ایلس اف سټیټمنټ صحیح ده او د کمپایلر د پروګرام د ښکلا دپاره ما څه کړي سټارټ اپ پروګرام او اینډ اپ پروګرام دا نارملی دا خو الریډي همیش پرنټ کیږي صحیح ده او د پروګرامر دپاره دا یو ښه طریقه هم ده چې باید د یوزر دپاره یو ښه کوډ تیار کړي صحیح ده. نو زه راځم دې دپاره څه کوم موږ INT اخلو صحیح ده INT کې مارکس INT ډیټا ټایپ کې ما څه واخیستل مارکس مې واخیستل او یو نارملی یو میسج مې پرنټ کړ صحیح ده او په میسج کې مې دا ولیکل چې enter your marks صحیح ده enter your marks مطلب ته څه وکړه مارکس دې انټر کا او نارملی enter your marks او CN صحیح ده CN marks او دلته اوس د دې نه یو اف باندې موږ سره اوسې کدی دې کې موږ لیکو کچیرته مارکس ما سره څول زیات و موږ سره کچیرته مارکس زیات یا مساوي و د څو څخه د 90 نه او همدارنګه څو کچیرته موږ سره مارکس صحیح ده که چېرته مارکس موږ سره څو همدغه مارکس کم یا مساوي و د سلو څخه نو څه وکړه دا باډي موږ سره ایگزیکیوټ کا مطلب رن کا چې یور ګریډ از A صحیح ده مطلب ستا ګریډ موږ سره څه ده A ده او که چېرته دا اف باډي موږ سره څه شوه فیل شوه نو څه وکړه ایلس ته راشه come on
ایلس اف ته راشه او په دې کې که چېرته موږ سره مارکس څه ګریډر یا ایکول زیات یا مساوي و د څو څخه د اتیاو نه نو اویا چېرته مارکس که چېرته موږ سره څه همدغه مارکس ول کم یا مساوي ول د څو څخه د 90 څخه ته دا کنډیشن ته باید تاسو پام وي چې صحیح دقیق کنډیشن باید ورکړئ نو بیا سی آوټ کې څه شی وکړئ سی آوټ کراته چې یور ګریډ از بی مطلب تاسو ګریډ موږ سره څه ده بی ده او که چېرته موږ سره بیا هم دا موږ سره څه فیل شو نو راشه بیا ایلس اف ته او په دې کې موږ سره چې ده مارکس ده مارک که چېرته ګریډر یا ایکول که چېرته زیات یا مساوي ول د څو څخه د زیات یا مساوي د اویاو نه صحیح ده او همدغه مارکس که چېرته همدغه مارکس کم یا مساوي ول د اتیاو نه صحیح ده نو دلته میسج راته پرنټ کا چې شی میسج راته پرنټ کا میسج کې راته داسې پرنټ کا دا باندې راته ایگزیکیوټ کا چې یور ګریډ یور ګریډ از سی ستا ګریډ څه ده سی ده او که یو هم موږ سره څه تطبیق نشو نو ایلس ته راشه صحیح ده نارملی موږ سره ایلس ته راشه او د ایلس باندې موږ سره څه کا ایگزیکیوټ کا میسج پکې دا پرنټ کا چې sorry you are fail and try again صحیح ده نو مطلب بخښنه موږ درنه غواړو صحیح فیل نو دوباره کوشش وکړه ښه دا کنډیشن موږ ورکړه بیا نارملی داسې کومه کمپایل کومه ښه ما دا کمپایل که زمونږ پروګرام کې هېڅ رنګه مشکل نشته ښه زه راځم دا کمپایل کومه ښه دا مې کمپایل که دلته انټر یور مارکس وایي خپل مارکس ورکړه نو زه دغه اولنی کنډیشن څه کومه تطبیق کومه که چېرته مارکس د 90 نه زیات او د 100 نه کم نو د 90 نه زیات مطلب 95 ورکړه 95 د 90 نه زیات دي خو د 100 نه کم دي دا کنډیشن موږ سره صحیح شو نو ا ګریډ به موږ ته څه کې ایگزیکیوټ کی او دا نارملی دا کوم یو چې موږ سره څه ده اینډ اف پروګرام دا خو به ایگزیکیوټ کیږي صحیح ده دا خو موږ سره انډیپندنت ده آزاد ده ښه څه شو انټر مو نه وهه بیا کمپایل کومه ښه څو موږ سره 95 او انټر مې کړه نو څه وایي چې یور ګریډ از ا ستا ګریډ موږ سره څه ده ا ده او راځم نو د دې خلاف اکشن اخلم صحیح ده نو دا بیا به کمپایلر دی لاندې ایلس اف ته راځي اف باندې به نه ایگزیکیوټ کیږي زه راځم دا کلوز کومه بیا یې کمپایل کومه دا پیر دلته څه ورکومه 15 اتیا صحیح ده 85 زه دا کمپایل کوم نو د 85 د چیرته د 90 نه خو زیات نه ده کنه نو دا کنډیشن موږ سره ولنه اف باندې موږ سره څه ده دا موږ سره فیل شو نو ایلس ته راځي د ایلس باندې به موږ سره ایگزیکیوټ کیږي او په هغه کې به موږ سره کم ګریډ بی ګریډ به موږ سره ایگزیکیوټ کیږي ښه 85 انټر مې ونه وهه او ډایرکټ مې بند کړه یور ګریډ از بی مطلب ستاسو ګریډ موږ سره بی ده نو اول اف باندې موږ سره څه شوه سکیپ شوه نو ایلس اف باندې موږ سره ایگزیکیوټ شوله ځکه چونکې هغه موږ سره فیل شوله نو زه راځم بیا دا کمپایل کوم د دریم کنډیشن دپاره د دریم کنډیشن کې که چېرته مارکس د 90 نه زیات نو مطلب 2 صحیح ده 72 مطلب 92 او زه انټر وهم چې یور ګریډ از سی نو اولنی اف باندې موږ سره سکیپ شو د ایلس د اول ایلس باندې موږ سره سکیپ شو د دویم ایلس اف چې ورته مخې ته راغی نو دا ورسره تطبیق شه ځکه چې اویا زیات دي د 2 زیات دي د 90 نه د اویاو نه او د اتیاو نه کم دي مطلب د اویاو
او د اتیا ترمنځ مارکس ده نو هغه 2 ده نو کنډیشن موږ سره څه ده سی ده. زه راځم دا بیا یو ځل بیا کمپایل کوم دې کې چې یو کم سټیټمنټ موږ سره هم تطبیق نشو نو هغه صرف د ایلس باډي به ایگزیکیوټ کیږي چې سوري یو ار فیل. نو کچیرته موږ سره مارکس د 80 نه کم ورکوم مطلب زه ورکوم 55 صحیح ده. نو دا 55 نه په دې نه په اولنۍ کنډیشن کې تطبیق کیږي نه په دویم کې نه په دریم کې نو چې به کې ایلس ته به راځي کنه کمپایلر نو دا به سره ایگزیکیوټ کیږي چې سوري یو ار فیل اینڈ ټرای اگین مطلب بهانه غواړم په دې کنډیشن کې ستاسو د مارکس نه پریپیر کی مطلب یو هم ورسره میچ نه کوي یو هم ورسره مقایسه کیږي نه نو مطلب نه دا په تطبیق کیږي نه دویم او نه هم دریم کنډیشن په تطبیق کیږي نو ایلس په تطبیق شي ځکه چې دا موږ سره دی کې میسج ورکړی چې یو ار فیل نو انټر sorry you are fail and try again مطلب تاسو دا کم مارکس موږ ته راکړل شوي دي دا د یو کنډیشن سره قابل تطبیق نه دي نو د ایلس باډي به ایگزیکیوټ کیږي نو ایلس باډي کې موږ لیکلي ورته چې sorry you are fail نو مطلب څه نو دا تاسو سیاسي ځای پیسې مطلب فیل شوي ناکام یاستئ او دوباره څه کوي خواري وکړه. ښه نو څنګه چې تاسو ته معلومه شوله چې په دې پروګرام کې چې موږ سره څو د ایلس اف د اول دویم دریم کنډیشن موږ سره فیل شول نو ایلس باندې موږ سره ایگزیکیوټ شوله نو راځو فلو چارت ته مطلب صحیح ده چې دا پروګرام موږ سره څنګه رن کیږي د موږ سره فلو چارت اف د ایلس اف سټیټمنټس موږ سره د فلو چارت د څنګه موږ سره د ایلس اف سټیټمنټ کار کوي نو اول شروع کوي کمپایلر د اف نه صحیح ده نو کچیرته موږ سره دا کنډیشن صحیح وسی نو راځي د دې باندې موږ سره ایگزیکیوټ کې او بهر وځي صحیح ده. کچیرته موږ سره دا فالس مطلب غلط نو راځي ایلس اف ته نو د ایلس اف باډي به موږ سره ایگزیکیوټ کیږي صحیح ده او داسې به بیا بهر ته وځي او کچیرته دا هم موږ سره څو ناقابل تطبیق نو بیا ایلس اف بل ته راځي صحیح ده دا نه غلط شه دام غلط شه او دام غلط شه دلته راځي نو دلته دا چک کوي کچیرته دا موږ سره صحیح وسی لاندې راځي دا ایگزیکیوټ کوي او داسې بهر ته بیا وځي او کچیرته ان کیس کدا هم موږ سره غلط شه نو ایلس ته راځي صحیح ده په ایلس کې موږ سره د ایلس باډي ایگزیکیوټ کی او داسې به راځي بهر ته وځي نو صحیح ده نو دا ټول ډیپند کوي د اف سټیټمنټ مطلب ما درته ویل چې په دې پورتنی نوٹ کې موږ سره چې اونلی ون اف مطلب یو اونلی ون اف به موږ سره وسی او ملټیپل ایلس اف به موږ سره وسی ایلس اف او ایلس به وسی نو چون کې موږ سره اونلی ون اف ده او دوه نه موږ سره ایلس مطلب ملټیپل ایلس اف او جست ایلس نو مطلب موږ سره د ایلس اف ډیپند ټول په اف باندې کوي صحیح ده شروع د اف نه کیږي نو دا موږ سره د نن ورځ کلاس په دې حالت دی چې څه ناڅه په پوښي وي څه مشکل وو بیا هم ماته په کمنټ په یوټیوب کې کمنټ پر دی زمونږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ د ویډیو لینک د خپل دوستانو سره شریک کړئ ترڅو زموږ افغانان ورونه تر استفاده وکړي تر بل ویډیو پورې مو په لوی الله سپارم د خدای پامان.